السلام علیکم ارگرو کسی کے کام آ جاؤں، کسی کے کام آ جاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجانا. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی معموم انسان کے غم و رنجوں علم بانٹوں. کسی خوش باش انسان کی خوشی کے سنگ مسکاؤں. جسے دنیا نے چھوڑا ہو گلے اس کو لگا لوں میں. جسے ڈستی ہو تنہائی میں اس کا یار بن جاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجانا. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی کے کام آ جاؤں، کسی کے کام آ جاؤں. کسی گرتے ہوئے کو تھام لوں. گرنے نہ دوں ہرگز جو گر کر تھک چکا ہو. اس کے آگے باہیں پھیلاؤں. کسی لاچار انسان کو میں رستہ پار کرواؤں. کسی بھٹکے ہوئے راہی کو منزل تک میں پہنچاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجانا. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی مجروح کی چوٹوں کے درد کا میں بنوں درماں. کسی زخمی بدن کے زخم ہاتھوں سے میں سہلاؤں. کسی بیمار انسان کی خبر گیری کروں ایسے اسے امید کی روشن کرن ہر لمحہ دکھلاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجانا. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی کے کام آ جاؤں، کسی کے کام آ جاؤں. خالی پیٹ سویا ہو اسے کھانا کھلاؤں میں. بدن جس کا ڈھکانا ہو اسے پوشاک پہناؤں. کسی نادار کی امداد سے دل شاد کر جاؤں. کسی کمزور کی
اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجا لاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی کے کام آ جاؤں. کسی کے کام آ جاؤں. کسی پہ جو کروں احسان ہرگز اس کو جتلاؤں. کوئی نیکی کروں گر میں نہ ہر کسی حصے پہ اتراؤں. کروں خدمت لوگوں کی نکھاروں زندگی ہی اسی کردار کی خوشبو سے میں تن من کو مہکاؤں. حجازی خدمت انسان میری پہچان بن جائے. انسانوں کا میں غمخوار خدمتگار کہلاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجا لاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی معموم انسان کے غم و رنجوں علم بانٹوں. کسی خوش باش انسان کی خوشی کے سنگ مسکاؤں. جسے دنیا نے چھوڑا ہو پہلے اس کو لگا لوں میں. جسے ڈستی ہو تنہائی میں اس کا یار بن جاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجا لاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی کے کام آ جاؤں. کسی کے کام آ جاؤں. کسی گرتے ہوئے کو تھام لوں. گرنے نہ دوں ہرگز. جو گر کر تھک چکا ہو اس کے آگے باہ پھیلاؤں. کسی لاچار انسان کو میں رستہ پار کرواؤں. کسی بھٹکے ہوئے راہی کو منزل تک میں پہنچاؤں. اگر کچھ ہو سکے تو خدمت انسان بجا لاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. تمنا ہے کہ دنیا میں کسی کے کام آ جاؤں. کسی مجروح کی چوٹوں کے درد کا میں بنوں درمان. کسی زخمی بدن کے زخم ہاتھوں سے میں سہلاؤں. کسی بیمار انسان کی خبر گیری کروں ایسے اسے
जाऊं, किसी के काम आ जाऊं, किसी के काम आ जाऊं। जो खाली पेट सोया हो उसे खाना खिलाओ. السلام علیکم زما ګران مرګرو کلیوالو تاسو ته زموږ د ښېګړې ټیم د طرفه د اختر مبارکي وو او څنګه چې تاسو ته پته ده چې هر کال زموږ ښېګړه تنظیم والا ممبران چې دي دا صفایي یا کار کوي نو هغه د خیره سره انشاءالله ترسره پورې شو په دلته کې مو راوړو یا کوم ځای کې چې مو لکه ډکه نستې وه هغه صفایي مهم شروع دی او نور تفصیل ور د صدر صاحب وویل. السلام علیکم. یہ تنظیم کی طرف تاسو محافظی اور سنگے کی تاسو معلومہ رہا کہ اگلے اختر کو مطابقی ہر سال میں صفائی کلی صفائی اور مہم چلو تو آغا سلسلہ کے بیا آغا مہم تجاری ہے سہر نمونہ اٹھالے دل تک ودرولے او خلکو چې دینو هغه علایشونه او لري کلمیار چې دینو هغه راړو راوړي او پټاړو کې پراتو هم ترال تقریبا 18-20 کالې چې هغه جمع شوي هغه دلته موږ د خپل میرې ترالې تړو ته شروع او هغه دلته باقاعده وګرځول شي او هغه کې دفن شوي انو بس هغه زموږ مهم د خراسان ته ورسېدو او تاسو ډېر مهرباني د ټولو کلیوالو مشرانو کشرانو ډېر مهرباني چې تاسو موږ سره په دې کار کې پوره تعاون وکړو او هغه علایشونه خپل ځای ته رارسولي او د کلي هغه ښکلا او هغه هر څه چې دین هغه برقرار پاتې شي. امید لرو انشاءالله چې بیا دپاره به مونږ هم په خیر دکه شان دا خپله تګودو او د صفایي د ښکلا دپاره دا مهم جاري ساتو او ستاسو تعاون به مونږ سره پوره شامل حال وي. د ټولو ډېره مبارکي او ټولو ته ډېر سلامونه والسلام. سلامونه ملګرو کلیوالو او مسافرو زما طرف نه د لوی اختر او د تنظیم د ښېګړې تنظیم د طرف نه ټولو ته د اختر مبارکي ډېره او ما به کتل په مسافرۍ کې به مونږ کتل چې دوی به ښېګړې تنظیم چې کوم دی دا ډېر دونه منډې او دغه کوي او صفایي مهمه نو دن ما خپله ولیدل زه راغلم دی سره ما ورته زه وینم دا چې څنګه نو ما ولیدل چې په دې غرمه کې دا دی ټول خلک چې کوم په کورونو کې په دا غریبانان چې کوم ټول د هغې په غرمو کې او په دغه تاسو به ویډیو کې لیدلي وي چې دا څومره دغه چاړۍ دا دی زما خیال سره 18-20 چاړۍ دا دی جوړې نو ما خپله هم ولیدل دا دی نو دا تاسو یې ووینئ دغه باندې ویډیو کې زه نو خو څه نه شم ویلی خبرې چې خو ټول تاسو وکړې خو بس ډېر ښکلی کار دی ډېر ښکلی کار روان کړی دی خیره سره او ټولو ته دا خالي دا لغه نه دی نور چې کوم تاسو که بجلۍ مسلې راشي او که د ګیس مسله راشي او که څوک بیمار شي نو هغه هر څه دی دونه منډې که چاته وینې اچتې نو هغه ټول دی دو منډه وایي ټولو خلکو له نو بس مونږ هم پکار دی مسافر له هم پکار دی مسافر خو نن سبا خپله تکلیف کې غریبانان خو چې دی سره هم غوندې کې امداد او خپل تعاون کوي ورسره